کار خو داسې روان دی وروره چې امارات خیر وسي دغه دې کړنو نه. د شاورالۍ پروژې چې د چارې شی نه شروع کېږي قصبې سړک سره وصلېږي. ډېر د غټو برېتو والا ځوانان به راتله او ودرېدل ویل به چې نه شي کولی. اوس څه پوزیشن دی؟ د خپل عمومي قانوني په لاره باندې دا سړک تېر شو. نه د دې طالبانو په راتګ د څنګه ویلي چې الحمدلله. چې دغه حمل شروع کېږي بیا به په ټلیفونو موټرې پیدا کوو موټرې بنوي همداسې به وي که څه؟ واضح توګه وایم مثلا موږ ډول سرنی چې یو وخت زموږ فرهنګ و هغه اوس کم کم د منځه ځي. دغه مسایلو ته لږ توجه د دولت سره نه همغږي په خپل سر آبادي د ماستر پلان څخه بیرون د خپل کور ودانول عواقب او انجام یې همدغه شکل باندې و. تر شا چې مې تاسې کومه ساحه ګورئ د شهیدي انګره د څلور لارې نه په تعداد چې موږ اندازتاً ګورو ان قریب 80 متره په پراخوالي چې د 1500 کورو په اندازه باندې کم و زیات کورونه دلته تخریب شوي دي. دا پیسې خو به هم له کومه طریقه راتللې په کم زحمت به ګټل شوې وي مشکل په چا کې و او ولې وران شو؟ په خپل لاس خپل اندامونه پرې کول دي په خپل سر آبادۍ بدون د همغږۍ نه بدون د هماهنګۍ نه چې کورونه جوړو په دغسې ځایونو کې یا به مو سیل او سیلاب وړي او یا به یوه ورځ دغسې ماسټر پلان عملي کېږي. سلامونه ګلونه احترامات د سلکو ټایم یوټیوب چینل قدرمنو لیدونکو خوښه او خوشحاله یم چې یو ځل بیا درته زه صهیب الله صافی د هېواد د آبادۍ او د یو بعضې کورونو د ورانۍ په خپرونه کې هرکلی ستړي مشي وایم. خفګان او درد هم احساسوم. باور وکړئ د هر هېوادوال کور چې ورانېږي ډنګېږي داسې احساس زه کوم لکه زما خپل کور چې ورانېږي مګر هم ملامتیا بیا دولت ته نه اچوم په دې دلیل چې په خپل سر آبادي په خپل سر کور جوړول یوازینی عواقب او انجام هم دا وي. مخکې ورځم دلته چې د چا کورونه وران شوي د هغوی سره هم لنډې مرکې کوم او ورسره په څنګ کې به د ځینو سیمو او ساحو او د کورونو د تخریب کومه لړۍ چې روانه ده دا به هم د انځور په شکل تاسو ته ښایم. سلام وروره جوړ بخیر. بیدرزاده خوب هستی؟ خوب هستی جان جور. بخیر باشی. چی گپ هست اینجا؟ چی جریان داره؟ مردم بجای از اینکه خانه را بسازه ویران شده میره. چی رقم؟ حالا نقشه اومده 45 متر سرک نقشه اومده. 45 متر سرک نقشه اومده. خدا معرفی نکردی بچیم؟ هستم وهاب فرزند شیرالله. خب وهاب جان اینجا خانه داشتین شما؟ اینجا اون خانه ماست. حالا شما چی کار میکنین؟ اینجا مصرفی چی کار هستین؟ ما مزدورکاری. مزدورکاری. خش میکشین؟ روزی چند تا خش میکشین؟ روز 1000 تا 1500 تا مقام میشه. بعد چقدر مزد برای شما داده میشه؟ مزد نمیکشیم. مزد دید. خب از خانه خودتان هست؟ درست است. بخیر باشید. بیننده های نازنین پیشتر به شما یادآوری کردیم که میرن در جای و صحنه‌ای که تخریب خانه ها جریان داره. عمل تزو لنزدې نه هغه بیکګراوند رالو ستاسې تر درنو حضور رسوي.
سلام وروره جوړ په خیر ساتي ښه ده خیر خیر ده بخیر په خیر اوسې قدرمن چې خدای دې ژوندی لره وروره نوم دی نوم یې ناقب الله دی نقیب الله جانه اول راته دا ووایه چې دلته په څه کار مصروف یې او څه کار روان دی کار خو داسې روان دی وروره چې امارات د خیر اوسي دغه دې کړنو نه انشاءالله هغه کوم د خواندې وخت ارمانونه چې د خلکو په زړه کې وو هغه دوی را ژوندي کوي انشاءالله دغه نقشې چې تاسو سپینې د چپهکارۍ پخوا وختو کې زورواکي وو چارواکي وو د دولت چې هېڅ چا دا جرات نه سوی کولی چې حتی یوه خښته د کوم ځای نه لرې کړي خو نن لله الحمد الحمدلله په ډېر افتخار سره زه دا ویلی شم چې کله امارات راغی هغه کومې چې د دولتي مځکې وې او که چېرته وي چې غیر دولتي مځکې هم وي خو چې چا غصب کړې وي نن تاسو عملا ګورئ چې په داسې د دولت خپل حق په خپل حق باندې ورسوه د ټول ملت په ګټه باندې دی دا زموږ د ټول ملت حق دی نه چې یوازې د دولت حق د ټول ملت حق دی نن تاسو عملا ورته ګورئ چې د چارې روانې دی په خیر سره یوه ورځ به په دغه ځای کې موږ تاسو ګورئ چې دلته به د ونه وي او د موټرو قیر سړک وي او د کابل کومه تنګتیا چې تاسو وینئ په اوس حالات کې دغه نه به انشاءالله موږ تاسو خلاصېږو او موږ تاسو انشاءالله خود بساینې ته رسېږو خدای دې تا ژوندی لري نقیب الله جانه ستاسې کور چېرته دی زمونږ خور ورور دغه 500 معاملې طرف ته 315 ورته وایي په دې ساحه کې دی ډېره ښه ده نقیب الله جانه دا کوم خلک چې په خپل سر باندې اوس دا ماسټر پلان و پخوانی تاسو ویلي په خپلو خبرو کې چې د داود خان ارمان نو چې د داود خان ارمان و دا خلک هم په دې اګاه وو ما ورته د نوي عصر یو دا پخوانی نقشه وه ولې دا خلک داسې په ړندو سترګو راځي ابادي کوي دا داسې چل دی چې کله پخوا وختو کې ما تا ته مخکې مې اشاره وکړه چې د زورواکي او چارواکي چې په کومه ساحه کې به د کوم شي پلان وتړی بس هغه مځکې به راونیولې او په خلکو به یې خسرانه په کمو ناچیزو پیسو باندې خرڅ کړي او خلکو د مجبوریت په اساس باندې چې کمې پیسې ورسره وي بس لږ تاسو داسې ګورئ ورته ګورئ ټول دغه خشتي ډول نه داسې بنیادي کار چاپ کې کړی نه دی چې هغه د ټول وخت دپاره وي نو بنا بعضې تر سترګو کېږي هغه خو دې پلان و چې دومره دوی طرف ته دغه به نه ویل چې دا دلته کله دلته سره کړی ویل چې موږ د لښکر په مابین کې کله لره راځي کله بره موږ انشاءالله چې موږ بچ کېږو د وضعیت نه تاسو ګورئ عملا چې دا دی په هغې سیستم سره یو هم خطا نه خوري خطا نه خوري انشاءالله ژوندی اوسئ نقیب الله جانه او دا نه دی چې څوک وایي دا په اماراتو کې دی دا پښتون دی دا نه دی که چېرته مسجد راځي تاسو عملا ګورئ چې ګورئ برق پایخه معمولا چې دا د ټول ملت په ګټه لیکن هغه به انشاءالله چپه کېږي که چېرته برق پایه وي او نور دغسې دولتي تاسیسات وي که چې عامه منفعاتو کې کله راځي هغه به انشاءالله چپه کېږي او ولس ته به ښکلي خدمت انشاءالله وړاندې کېږي خدای دې تاسو ژوندي لري په اخرو کې مو خلکو ته څه پیغام ده د داسې ځایونو کې د کورونو د جوړولو په هکله باندې د خلکو دپاره هم دا پیغام دی که چېرته زما خپل کور وي او که چېرته ستا خپل کور وي او چې کله د دولت په عام المنفعت ځای کې چې د خلکو په ګټه باندې رسېږي باید چې دولت سره همکاري وسیږي اولاد دغه دولت نه دی چې چا حق باندې سترګې پټې کړي دغه ټولو خلکو ته د خپل مصارف او د هغه کوم چې د مځکې اسنادونه یې درلود په مقابل کې بل عوض مځکې ورته ورکړي نو موږ تاسو باید د دولت ملاتړ وسیږي او ورسره همکار وسیږو خدای دې تا ژوندی لري مننه ډېره مننه ډېره مننه لکه انجینر صاحب هم را روان دی انجینر صاحب تا پسې خو زموږ سترګې راووتې دا ته چېرته ورکې موږ انجینر صاحب جوړ په خیر قدرمن شي ښه صحت ښه دی کلاري د خیرت دی یوه دقیقه وخت به صرف موږ ته راکړي یوه دقیقه صرف خوږو لیدونکو خوشبختانه باید ووایم چې د دغې پروژې د پلي کولو چارې چې څوک یې دلته رهبري کوي مسؤل انجینر مې پیدا کړه خوشبختانه باید ووایم السلام علیکم انجینر صاحب وعلیکم السلام خیر صاحب خیر ستړي مه شئ خیر اوسئ تاسو ښه خدای دې تاسو ژوندي لري مهرباني که زموږ لیدونکو ته ځان ورپېژنئ زه انجینر شریف شرافت کې منیجر د پروژې یم د شاورالۍ پروژې چې د چارې شی نه شروع کېږي قصبې سړک سره وصلېږي انجینر صاحب د سړک په هکله که راته ووایې د دې چې کمر غږ هم ډېر خوږ لګېږي که د سړک په هکله راته ووایې چې څومره په اوږدوالي دی څو سړکه دي او کومې ساحې سره وصلوي
ښه خبره ده. دا سړک 2 کیلومتره طول لري، 45 متره عرض لري. د چرای شهید نه شروع کېږي، قصبې سړک سره وصلېږي. دا سړک هایوي ډیزاین شوی، ښاروالۍ ډیزاین کړی. 4 طبقې لري، سب ګریډ لري، سب بیس لري، بیس کورس لري، بینډر کورس لري، وایرنګ کورس لري، او هر طبقه ځان ته په خپل کمپکشن اخلي. بالاخره موږ هغه ته رسېږو، فاینل ته کیر ته رسېږو. 2 طرف ویالي لري، ګلدان لري، بایسکل لار لري 3 متره او 4 متره سایډ واک لري. او په دې کې سټیل لایټونه د هغه لپاره د برېښنا د سړک د روشنایي لپاره موږ مد نظر نیولي دي چې دا سړک د شپې له طرفه باید روښانه وي. انجینر صاحب تاسو ویل چې د کابل ښاروالۍ یادوري مو کړله، نقشه اوسنۍ ده که مخکینی ماسټر پلان عملي کېږي؟ نه دا اوسنۍ نقشه ده، ډیزاین نوی شوی او دا پلان نوی ده. دا مخکینی هغه نه ده. دوی په دې حکومت کې دا پلان تطبیقېږي انشاءالله. ځینې خلک به یادوري کوي وایي چې دا د داود خان یو ارمان و، یوه نقشه وه. دا حقیقت لري که نه؟ هو پلانونه خو مخکیني دي، خو تطبیق یې په دوی کوي. پلانونه دلته چې زورمندان ول، زورواکان ول، د چا دلته زور نه رسېده، نو په رښتیا چې د داود خان پلان ده، خو دوی د عملي کوونکي او تطبیق کوونکی همدا حکومت و چې الحمدلله وتوانېده چې د خلکو د هغه لپاره سهولت لپاره د څه هغه کړي. څومره وخت کې به دا پروژه تکمیل شي؟ بس دا پروژه 1 کال وخت لري او شروع یې او 15 ورځې کېږي، شروع هم کړې ده او 1 کال کې انشاءالله دا پروژه تکمیل شي. په دې امید ده چې په څو نظر عمران کې چې داسې زر یې جوړ کړي انشاءالله. په دا 15-16 ورځې کې وینه چې موږ 6 میاشتې مخکې امارات، اسلامي امارات دې خلکو ته ځایونه ورکړي وو، دې خلکو ته پیسې ورکړي، دې خلکو د آبادۍ ټولې تاوانونه جبران یې ورکړی او دا ورانول هم دوی په خپل شوق کوي، هر یو خپلې پیسې اخیستي. مخکې له دې نه چې زه دا ستاسې جواب چې موږ یو د دې پوښتنه وکړم را به شم دې ته، خلک څومره خوشحاله دي په دې کار؟ خلک زښته خوشحاله دي، هم پیسې واخیستل، هم ملک یې جوړېږي. هر یو د ځمکې پیسې اخیستي، د تعمیر پیسې اخیستي، د تعمیر پیسې ورکول شوي دي او دوی په شوق هغه باندې حتی په خپله یې ورانوي. مونږ نه پرېږدي، مونږ خپل هغه شوق مینه باندې چې دا سړک جوړ شي او ډېر خلک خوشحاله دي. پخوا چې به د سړک په حق کې ښاروالي اقدام کوو یا به دولت اقدام کوو، ډېر د غټو برېتو والا ځوانان به راتله ودرېدل، ویل به چې نه شي کولی. اوس څه پوزیشن دی؟ یاره اوس هغه خلک د چا پارټیوانان خبره پشت دست شول، نو الحمدلله همداسې حکومت او د خلکو خواهش او د خلکو په خواهش باندې خدای مونږ ته دا حکومت نصیب کړ چې زورواکان ختم شول او دا ښاروالۍ په خپله دا تطبیق کننده ده او دا پروژه به انشاءالله په ښه سره او ټول خلک په خوشحالۍ سره دا پروژه تر سره رسېږي انشاءالله. خدای دې قدرمن لره ډېره زیاته مننه انجینر صاحب، خوشحاله اوسئ، په عزت سئ. مننه انجینر صاحب.
را نږدې خوږو لیدونکو د جې کمر دا غږ لږ خوږ لګېږي نن په خاطر د دې چې زه ډېر زیات جګرخونه وم احساس مې د جګرخونۍ کو ما ویل دا خلک به بیچاره کورونه یې جوړ کړه خیر د وخت خلکو چارواکو چې په دوی باندې دغه ځمکې خرڅې کړي دي یا یې په خپل سر جوړ کړي ستونزې مشکلات به وي ما ویل دوی به څه کوي خو د اسلامي امارات د کور ودان وي نړۍ مننه دې کوو چې عامې بدیل د ځمکې ورکړی دی ورسره په څنګ کې د آبادۍ پیسې هم ورکړي دي سلام علیکم کاکا سلام علیکم ورورکه جوړې او خدای ژوندی لره آرام اوسې بخیر اوسې ورور دا خلک چا سره چې مرکه کوله ټول همداسې په تیښته ته خو میرو ګلال پیدا کړی یا ورور موږ ولې وته کې دا خو دی هغه کار دی د خیر کار دی یا سرکونه جوړ چې لا خلک خوشحاليږي خدای د قدرمن لره ځان دی راونه پېژنده زموږ لیدونکي زمانم شاه محمد دی ولادت ګل محمد دی صاحب یا ډېره ښه ده شاه محمد خان کاکا دلته دا سړک مخکې نه و نه دا مخکې دا سرک نه و فقط دا سرک په وخت و په بل هغه باندې و اوس که الحمدلله د طالبان که راغله نه د خپل عمومي قانوني په لاره باندې دا سرک تېر شو نه د طالبانو په راتګ دې څنګه ویلي چې الحمدلله دا خو ډېر موږ خوشحاله یو وروره دلته ډېر زورمندان ول یو وخت کې دلته دې ساحه کې دا حقیقت و دا حقیقت دی صاحب د کومو خلکو کورونه چې وران شول او ځمکې هم ترې پاتې شوې اسلامي امارات سره په بدل کې څه وکړو دې خو ټول پیسې امارات اسلامي دی ته پیسې ورکړي د دې هغه ځمکه به حساب کړي او پیسې ورکړي سره خلک ښه په خوشحالۍ لاړل او خلک به خوشحالي لاړل سره نو دا خو به یوه لاره جوړه شي هر سړی به بیا راځي په داسې یو ځای کې به کور جوړوي او دولت به پیسې ورکوي که نه نور پرهیز نه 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 هېڅ خبره نه ده نور پرهیز دی هېڅ خبره نه ده ته په خپله څومره خوشحاله یې زه ډېر خوشحاله یم وروره ولې که زموږ دا مخکې د کوڅې ټولې خامه دي موږ دا خوشحاله یو دا کوڅې زموږ دا پخې شي بیا دره پکې خوشحاله یاست خوشحاله یو خدای دې ژوندی لره آرام اوسې السلام علیکم څنګه ورور خیر صحت ښه دی کلاري ده شکر ده قدرمن شي ژوندی اوسې نوم مبارک محمد شاه محمد شاه تاسې د کوم ځای اوسېدونکي یاستئ موږ د پغمان د ولسوالۍ اوسېدونکي پغمان د ولسوالۍ دلته چکري راغلی که کور دی نه د ما دلته ګاډی ده دا خښتې بارول یا موټر دی راوستی موټر مې راوستی وایي د یتیم په ورانو شدو کې خیریده رښتیا ده کار نه خلکو ویلې که کار نه ونه باور وکړئ زه دومره امیدوار یم خو ولیدونکو چې دغه حمل شروع کېږي بیا به په ټلیفونو موټرې پیدا کوو په موټرې به نه وي همداسې به وي که څنګه انشاءالله که د خدای رضا وه ځکه سختې پروژې عملي کېدونکي دي ډېرې پروژې 2,500-3,000 پروژې مد نظر د دولت په کابل کې په کابل څومره ښکلې خبره او څومره ښایسته خوشخبري څومره خوشحاله یې د دې کړنو د کارونو نه والله زیات نه څه ووایي الحمدلله امنیت شته کار شته غریبي شته نور دغه خلکو ته دغه سرکونه ویستل کېږي دا جای افتخار ده اوس چې خان ټوله یې بیا به په سړک کې کار کوي سبا بل ورځ به انشاءالله که د خدای رضا وه د سړک باندې به کار چالانده وي دغه ملت ته بیا سهولت پیدا وي دا څه ځوانان چې د خوا او شا بیکار یې دا به ټول دلته په کار ټول دغلته په کار انشاءالله که د الله رضا یې لګیا به وي خوشحاله اوسې قدرمن شي نوره څه غوښتنه لرې په مجموع کې د اسلامي امارات نه غوښتنه هم دغه ده چې انشاءالله امنیت شته کار بار شته هغه شته صرف دغه د ناس طبقې لپاره چې دغه مکتب خوشي دغه د نړۍ مخ هم له مونږ ایسته سي انشاءالله نور هېڅ کوم مشکل نه لري امنیت شته مونږ موټروانان داسې ګرځو په دا څلور دېرش ولایتو کې چې ځو راځو انشاءالله هېڅ کوم مشکل نشته مونږ ته خوشحاله اوسئ د پیغام نه دې هم نړۍ مننه تشکر قدرمن شي ډېره مننه یو ځل بیا ستړي مشي خوږو لیدونکو خوش آمدید بینندای نازنین و قابل قدر کاکا سره لنډه مرکه کومه د دغه سیمې او ساحې د ورانۍ او بیا د آبادۍ په هکله سلام کاکا سلام علیکم خاصی ستړي مشي په خیر اوسئ خدای دې ژوندی لره نوم مبارک کاکا رحمت الله رښتین یم رښتین صاحب بس اوس مې سړی پیدا کړ یا ښاغلی رښتین صاحب د سړک چارې روانې دي سړک خو د لا اوسه پورې سړک نه لیدل کېږي خو د ورانۍ چارې روانې دي څه پوزیشن دی ولا نه دا خو اول خو باید وران کړي چې بیا ودان کې یا د خیاط کارو سره کوي ولې تیکه تیکه کې به ښکلې ګالې وګنډي دغه چل باید وشي هو دا خو ډېر پخوا ډیزاین شوی و تقریبا د داود خان په وخت کې دې ته پلان 25 سالې داود خان یې ویلې بیا هغې په 25 کلنه پلان کې عملي نه شو اوس هغه د فضل خدای عملي کېږي او د رغونې چارې روانې دي د خلکو استملاک مسلې خلاصې شوې پیسې واخیستې نو اوس ټول خوشحاله دي او دا سړک په خیر روان دی
پخوانو مشرانو به یو متل کو وایي یو د ښځې په کولو کې ډېر تاکید کوئ یو د کوټې د تاداو پکې ښودلو کې نو څنګه موږ ته نصیحت کوئ مشرانو خپل هم داسې کاږه واږه تاداونه ایښي ولې ولا داسې ده چې یو خو دا کلي خبره هم ښه نه وي ډېر ښه خلک موږ لرو سپین ږیري هم لرو چې هغوی ښه کار کړی دی او ډېرو به وران کړی نو دا داسې عام صفت کې خبره نه ده نه طبیعي ده چې ګوره دومره مصارف دا یوازې هغه سیمټ او جغله چې ښکاري پرته ده د دې نه به څونه وسایط وسیله انتقال شوي وي نور مسایل نو دونه مصارف بیا ښه په دې اګایې چې دا ستاسې په وینا باندې 25 کلنه د آبادۍ او رغنیزو چارو یو پلان نو ولې مو د دې نه خودداري نه کوله داسې ده چې دا خو هر چا مسؤلیت فرق کوي د هر چا پوزیشن فرق کوي موږ هم هغه وخت نه د اوسه پورې په دې ځورېدو چې وطن کې ولې داسې کارونه باید شي چې الله اقل راغلی به یو خط بیا چلو یا به خلک نه پرېښودل چې دغه سړک مسیر د هغه دی نو دا داسې دی چې موږ هم په دې خبره ځورېدو ورځ شپې د شمارلې چې کله به دا نقشه عملي کېږي یاره په خوب کې م لیدل ډېر انتظار نه تصور نه کېده حتی یو وخت د امارات چې راغلم ویل دا سړکونه ترمیم به څنګه کېږي واقعا ما تشویش وم دا که وران شي دا به څنګه په نیمه کې پاتې شو او هغه لا څه چې اوس بیخي عمراني کارونه کېږي دا خو ډېره ښه خبره ده او خوشحاله یو خلکو سره تشویش ته دی چې دغه کمې پروژې نیمګړې روانې دي دا خو به نیمګړې پاتې شوې پاتې خبر نه و چې او دا اوس نو ټول راضي دي خوشحاله دي نوره دې څه غوښتنه ده د اسلامي امارت نه د داسې پروژو د عملي کولو په هکله باندې ولا دا پروژې دي او دې څنګ کې د فرهنګي مسایلو ته لږ توجه وکړي او تعلیم ته توجه وکړي مثلا فرهنګي او تعلیم نه مطلب څه دی تعلیم خو دا جنکو تعلیم دی چې دا واقعا ډېر د متاسف ځای دی او دا باید عملي شي او فرهنګي مسایل دا دي چې لږ زره دا د خلکو کلتور ته توجه وکړي هغه څه شی چې خپل یاد دي هغې څنګ کې د خلکو سره مثلا دوی په ډېرو مسایلو جزوي مسایلو خلکو باندې لیکلي دغه مسایلو ته لږ توجه وکړي تفریح ده مثلا تفریح مسایله کې دوی هغه لري خلک نه پرېږدي دومره موږ پښتنو حالات دي پخوا قدیم نه د اوسه پورې چې په واضح توګه ووایم مثلا موږ ډول سرنی چې یو وخت زموږ فرهنګ و هغه اوس کم کم د منځه ځي دغه مسایلو ته لږ توجه وکړي یو شاعر وایي که اسلام نه و پښتون به بیا هم مسلمان واقعا دا خبره ده ځکه چې دوی یو بعضې مسایل په د خپل کلتور کې هم د اسلام سره یو ځای رانغښتي دي واقعا هم دا دی خوشحاله اوسې کاکا ډېر زیاته مننه قدرمن شئ په عزت مننه چې راغلې زموږ پوښتنه مو کړه موږ تاسو موږ ستاسې زموږ میډیا ستاسې په خدمت کې قدرمن شئ انشاءالله سلام علیکم وارث هستم من خیرخان هستم ما از امارات اسلامی خوش هستیم این رقم سرک جور میکنه خوش هستیم توقعی دیگه نداریم سرک جور کنه سرک جور کنه وګولیدونکو ولی جان به پرېږدم چې لاړ شي ویډیو کلیپونه راواخلي او زه به د تاسو سره نوره خدای پاماني وکړم کوم رضا وي مننه چې تر دې دمه مو خپله خپرونه تعقیب کړه د کمرمین هم نړۍ مننه تل باید هڅه او کوشش دا وکړو خوږو هېوادوالو چې د دولتي املاکي ځمکو نه لرې واوسو په خاطر د دې یوه ورځ نه یوه ورځ په همدې برخورد اوړو په لحاظ خپلې خبرې راننوم د هېواد د ترقۍ او سوکالۍ او ابادۍ په هیله که مو زموږ چینل نوي سبسکرایب کړی در سره لایک کومنټ شیر او سبسکرایب کړئ تر یو بله خپرونه چې زه صاحب الله صاحب ستاسې په درانه حضور کې حاضرېږم تاسې په لویه بخښونکي خدای سپارم هر چیرې چې یاست تل خوشحال آباد په شونډو مو مسکا خوره او تان او خوشحاله اوسئ السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته